سلامونه، مینه او درنښت ګلونو خویندو ورونو قدرمنو اوریدونکو لیدونکو ستړي مه شئ. وختونه مو په خیر. په دې هیله یم روغ و جوړ اوسئ. د نړۍ په هر ځای کې چې میشت یاستئ د خوشحالیو څخه ډک ژوندون ولرئ. ښه راغلاست تاسې ټولو ته د زړه له کومې زما یوې بلې خپرونې ته. په دې هیله یم چې خپرونې تر وروستۍ شیبو پورې وګورئ. ښایسته ښایسته کومنټونه وکړئ. د یوه کومنټ په ځای 2 3 کومنټونه وکړئ او د خپلې خور، د خپلې پښتنې خور، د خپلې افغانې خور حمایت کوونکي اوسئ. ښه راغلاست تاسې ټول ته د زړه له کومې لیدونکو هر چېرې چې یاستئ د خوشحالیو څخه ډک ژوند تاسو ټول ته غواړم. او بیا هم لکه څنګه چې تاسو وینئ زما مخه لږ څه بیروبار دی، لږ څه بېلابېل وسایل ایښي دي. نو زه نه پوهېږم چې تاسو به شک کړی اوسي که نه چې دغه خپرونه په څه باندې راڅرخي او په کومو موضوعاتو باندې بحث کیږي او څه څیزونه زه تاسو ته وړاندې کوم. نو تر وروستۍ راسره اوسئ. ډېره یوه ښکلې خپرونه ده. ما تل ویل د لیدونکو په دغه نړۍ کې چې موږ ژوند کوو هر هغه څه چې زموږ په وړاندې کیږي وایي هر عمل عکس العمل لري. که چیرې یو څوک موږ سره ښه کوي حتما هغه باید په بار وستایل شي، مننه ورڅخه وسي، تر څو هغوی ته داسې احساس موږ ورکړو چې د هغوی د ښېګڼې په وړاندې موږ واقعا د خوشحالۍ احساس کوو او د هغوی څخه منندوی یاستو. ولو که هغه ډېر یو عادي کار اوسي، ولو که د یو چا ښه سلوک برخورد و رویه له موږ سره اوسي، باید همیشه ورنه مننه وکړو چې زما خورې، زما وروره دا چې ته ما سره ښه رویه کوې، دا چې ته ما سره په ډېره ښه توګه مثلا کړه وړه کوې یا مثلا زما په ژوند کې ته یو ښه نقش لرې، زه تا څخه منندوی یم. اول خو ستا په شتون د الله پاک دربار څخه شکرګزاره یم چې ستا په شان یو کس زما په ژوند کې په دغه خپلوي یا په دغه دوستۍ کې ځای ورکړی دی. او دویم زه تاسو څخه مننه کوم چې ته زما په وړاندې دومره ښه انسان یا ښه انسانه یې د هغه لپاره. نو لیدونکو همیشه ما یو ځل په تیره ویډیو کې مې هم مشخص په همداسې یو موضوع باندې ویډیو جوړه کړې وه او دا ځل بیا هم دغه څه چې تاسو وینئ زما د کورنۍ لپاره ډالۍ راغلې ده او ما هم دا لازمه وګڼله چې زه باید د مننې په پار یو کوچنۍ لنډه ویډیو جوړه کړم او د هغه کسانو چې دغه ډالۍ موږ ته رالیږلي دي راوړي دي د هغوی څخه ډېره زیاته مننه وکړم. تاسو خبر یاستئ لیدونکو چې زما مسافر زما اندرین دی وروسته له ډېرو کلونو څخه له لندن څخه راغلي دي او ماشاءالله موږ ډېر زیات خوشحاله یو د هغوی په لیدو، د هغوی په شتون، د هغوی اولادونه، لورانې، زامنې او واقعا ډېر زیات خوشحاله یو. شخصا زه چې په لومړي ځل مې هغوی ولیدل د هغوی د کورنۍ سره بلده سوم، د هغوی کورنۍ سره مې پېژندګلوي ترلاسه کړله. واقعا ډېره زیاته خوشحاله یم، ډېر زیات د خوشحالۍ احساس کوم او یو ځل بیا داسې یو احساس راته پیدا شو چې دا چې زه دغې کورنۍ ته واده شوې یم نو حتما د الله پاک له دربار څخه مننه وکړم، شکرګزاره واوسم او له هغه مور او پلار، میندو او پلرونو څخه مننه وکړم چې دغسې اولاد یې روزلي دي، دغسې په مینه یې غټ کړي دي او یو د بل لپاره تل کوښښ کوي چې مینه خپره کړي. نو لیدونکو اول خو مننه کوم، ځای لري ځانګړې مننه وکړم د دغه ټولو ډالیو په مقابل کې له خپلو اندرایندو څخه دا چې دوی خپله راغلله وروسته له ډېرو کلونو څخه هېواد ته او موږ سره یې ولیدل. زموږ کورنۍ د هغوی په شتون، د هغوی په راتګ سره ډېر د خوشحالۍ احساس یې وکړ. همدغه موږ ته ډېره زیاته ډالۍ وه. ولې دا چې رواج ورته ویلی سو یا دود دی یا دا چې د هغوی د خپل ښه نیت و نظر و چې ډالۍ راوړي موږ ټولو خپلو خپلوانو ته نو دا خپله د هغوی د لویوالي څرګندونه کوي. نو دغه لپاره ما هم وغوښتل چې مننه وکړم او هغه ښکلې ډالۍ له تا سره هم شریکه کړم چې ما ته له لندن څخه څه راغلي دي او چا راوړي دي. پرته له شکه چې زما 2 اندرایندې راغلې وي سره له ټولې کورنۍ څخه البته راغلي دي. نو دغه ټولې ډالۍ زما لپاره، د قیجان لپاره، د هورجانې لپاره او موساجان لپاره د هغوی لخوا څخه وه. تصادف دا چې هورجان او موساجان نه ولیدل، یوازې په عکسونو کې و، ویډیوګانو کې لیدلي وی، ولې هر هغه څه چې راوړي دي واقعا د هغوی په ځان برابر نه ورنه غټ نه ورنه واړه. نو زه نه پوهېږم د چا نه به شروع وکړم. راځئ اول به د موسا څخه شروع وکړو. د
زموږ د کورنۍ کوچنی غړی هماغه دی. امجانو یې ورته ډېر ښایسته ښایسته جامې راوړي دي. زه به تاسو سره در وښیم او تاسو به بیا په راتلونکو ویډیوګانو کې هوره جان او موسی جان په دې ښایسته جامو کې وینئ. تاسې ګورئ څه یو ښایسته رنګ بلوس و پتلون دی، واقعا ډېر ښکلی رنګ دی. لیدونکو زما خو دا رنګ ډېر زیات خوښ شو. نو په دې کې به موسی جان څومره ښه ښکاري، راځئ دا تصور وکړو. ډېره زیاته مننه اما جانې، خوشحاله اوسئ او ډېره مننه کوم. واقعا دا هم د موسی جان لپاره دویمه جوړه جامې چې دی هم بلې اما جانې ورته راوړي دي او ډېر یو ښایسته او شیک بلوس او د دې تر څنګ ډېر یو ښکلی پتلون. نو زه نه پوهېږم تاسو ته ښکاري که نه؟ خو انشاءالله چې زه وکړی سم په سمه توګه یې تاسو ته ښکاره کړم. واقعا د دې جنسیت ډېر نرم او ډېر ښه شی دی. داسې ورو ورو هوا هم په کابل کې، البته په ټول افغانستان کې ورو ورو نو د سړېدو په حالت کې ده، داسې منی را روان دی. نو دغسې جنسیت والا جامې نو د ماشومانو لپاره ډېر ښې دي. او د تر څنګ لیدونکو هوره جانې ته ماشاءالله د پرنسسونو او د ګوډیانو ډېر یو ښکلی کمیس دی هم اما جانې هوره جانې ته راوړی دی. ډېر ښایسته رنګ او ډېر مې خوښ شو. واقعا د هوره جان لپاره بیخي فکس برابر. او انشاءالله زه به یې ورواغوندم، بیا به یې تاسو سره شریک کړم. البته اوس هوره نشته، ښوونځي ته تللې ده او دا یعنی دغه ډالۍ یو د بل نه ښکلي دي. هېڅ داسې ورته ویلی چې دا ښکلي دي دا نه دي. ماشاءالله ټول ډېر ښایسته دي او ډېر ښه ذوق لري. دا د یادولو وړ ده چې باید ووایم چې زما درینې ماشاءالله په ذوق کې عالي دي. د هوره جان لپاره یو ډېر ښکلی شیک کمیس. تاسې ګورئ دا څومره ښکلی رنګ لري او څومره ښایسته کمیس دی. زه ډاډه یم چې په دې سره به هوره جان ډېره زیاته ښایسته ښکاره سي او بیا به نو انشاءالله عکسونه به یې له تاسو سره شریک کړم هر کله مې چې ورته واغوسته او استفاده یې کړه. ډېر ښکلی دی. دا مې واقعا د دې رنګ ډېر راته جالبه وه او ډېر مې خوښ شو. د دې تر څنګ لیدونکو واره ورسېدل زما او د قاضیان ډالیو ته. ګرڅه ځینې وخت زموږ ځینې شیان شریک دي لکه عطر. ډېری کسان وایي چې د ښځینه او نارینه عطر فرق کوي، ولې زما لپاره فرق نه کوي. هر هغه بوی مې چې خوښ سي د عطر، که هغه د نارینه وي یا د ښځینه، زه استفاده کوم او زما لپاره ډېر زیات ځانګړی اوسي. دا عطر دی دا نو ډېر زیات خوشبویه دی، ډېر زیات. زه نه پوهېږم اجازه لرم قایجان چې وازې کړم که نه. دا یو ډېر ښکلی عطر دی. دا نو خاص د آخې لخوا څخه یې قایجان ته راوړل شوی دی او زه نه پوهېږم نوم یې واخلم که نه. واز کم قایجان اجازه شته؟ وای وازې که خو استفاده کوی. زه به دا واز کم ځکه لیدونکو د ما په عطر کې د عطر قوطي هم ډېر خوښېږي. د عطر بوتل څه رقم ډیزاین لري او دا به نو انشاءالله په شریکه دواړه استفاده کوو. زه یو ځل بوی وګورم چې بوی څه رقم دی. بوتل خو ډېر شیک ښکاري. واو، زه به یو ځل دا بوی هم وګورم لیدونکو. اوس خو هسې هم قایجان په زما د خوښې وړ بوی لري. واقعا ډېر زیات ښایسته دی. حاجي صاحب حمید قایجان اوښي قایجان ته راوړی دی. خیر دی، یعنې زه په داسې وایم چې مونږ ته راوړی دی. تاسو شاید اوسئ لیدونکو. دا عکس د عطر د دواړو لپاره راوړل شوي دي. ډېر یعنې ښکلی بوی لري او د دې تر څنګ دا هم قایجان ته او د دې تر څنګ دا هم یو بل عطر. دا هم د قایجانو د خور لخوا څخه خپله قایجان ته. زه به البته د دې بوی هم چک کړم. دا هم تر ډېره پورې ما ته هم کار کوي. لیدونکو ډېر ښه دی. زه په دې نظر یم کله چې ژوند شریک وه هر څه باید شریک اوسي، عطر هم باید شریک اوسي. دا د قایجان د اوښې لخوا څخه، د قایجان د ښه ملګري دوست رفیق لخوا څخه چې اصلا داسې احساس نه کېږي لکه اوښه یو قایجان څه کېږي لکه اوښه یو
خو سربورڅې اوسي. البته پښتو کې دواړو ته اوښي وایي. ام د خور خاوند ته اوښی وایي، ام د ښځې ورور ته اوښی وایي. نو دغه لپاره ډېر نام خدا صمیمي دی. الله پاک د ټولو سره همیشه همداسې رفیق او صمیمي ولري. دا دواړه خو ډېر ټاپ وه. د تر څنګ را بسم دا ډالۍ به هم خلاصه کړم. دا نو زما لپاره راوړل شوي. صبر چې زه ده په دې نوکانو سره چې زه دا نسم خلاصولی، نو ما یو څه اشتباه وکړه. باید یو چاړه مې راخیستی وای. وشو یا قیچي موسی جان دا راکړه بچی. دا د ممي دی، دی تا نه دی. واخله دی تا. دا نه سپیشل حسینې ته راغلی دي. څنګه به م زړونه لیدونکو اوبه اوبه یې چې دومره ډالۍ ورته راغلي دي. به به څه یو خوشبویه. دلته کېدم او د تر څنګ هم ښه ده هم باډي لوشن. او ډېره زیاته مننه کور ودان. د دې تر څنګ او د دې تر څنګ دې ډالۍ ته برسم. دا نو بیا د قیس جان لپاره ده، د خویندو لخوا څخه یې، د خور لخوا څخه یې. البته یوې خور خو یې هغه عطر راوړي ول. بیا هم عطر دی او دا هم باډي لوشن، البته مردانه دي. ډېره مننه. زه د دې لپاره لیدونکو وځم چې عطرونه یې چک کړم. زه د سینګار په توکو کې هغه څه مې چې ډېر زیات خوښېږي لیدونکو یو ټکري دي. غواړم چې همداسې المارۍ مې د ټکریو څخه ډکې اوسي، رنګارنګ نوي مثلا بېلابېل دغه کوم ټکري چې بازار ته راځي باید د هر نوي جنس نه زه باید حتما یو 5-6 دانې ولرم. یو مې ټکري ډېر زیات خوښېږي او یو مې عطر ډېر زیات خوښېږي، یو هم دستکولونه. دا 3 څیزونه مې زښته زیاته خوښېږي چې ډېر ولرم، متفاوته سم. واو څومره ښکلی او نرم بوی لري. ښه تاسو نن بښئ موسی جان هم دلته راغلی دی. جف یو ښکلی صابون، د نه ماشومانو ته استفاده وکړم. تر څنګ هم زما لپاره یو بیبي کریم میکاپ چې دا ډېر ښه او ډېر لکه چې راته شو اصل دی او ډېر ښه مناسب. بښئ نه. او د تر څنګ یو بله سپری هم، دا نو زما لپاره ده، باډي سپری. لیدونکو نو ځای مو خالي داسې ښکلې ډالۍ دي. دا هم د سترګو واو څه ښکلي رنګونه لري. د سترګو لپاره چې دا په کوچني بکسه کې هر کله چې د کوره د باندې شي څوک ډېر زیات ښکلی او کوچنی ځای لري چې استفاده ورنه وکړي. دا مې هم درو راته راوړی. ډېر ښایسته رنګونه لري او د دې تر څنګ دا چې زه نوې ناوې یم، 5 کاله مې د واده تېرېږي بیا هم نوې ناوې یم. د دې لپاره لیدونکو قیس جان په ورونو کې وروستی ورور دی، یعنې وروسته له ما څخه د لیوره ښځه نور نشته. هغه وخت امکان لري چې زما کوم لیوه دویمه ښځه وکړي، بیا به زه د ناوېتوب څخه وځم. پښتنو کې په کلیو کې په ولایتونو کې دا یو اصل دی، کله چې ناوې راواده کېږي بیا نو هغه خپل نوم څوک نه ورته اخلي، یعنې د نزاکت لحاظه او د ناوې خطاب ورته کوي، د نوې ناوې خطاب ورته کوي. ښه مې یادېږي زموږ په کلي کې یو ډېره سپین سرې مېرمنه ده، یعنې بیخي عمر ډېر دی، د هغې نوم ناوې دی، تر اوسه ورته ناوې وایي. یعنې د کلي ټول خلک ښځینه نارینه ماشومان هغې ته ناوې وایي او د ناوې خطاب کوي.
نو دغه لپاره ما هم دغه اصل د ځان لپاره پرېښی دی چې زه هم ناوې یم، تر اوسه ناوې یم او وروسته له ما نه بله ناوې نه راځي د لیوره د ښځې په توګه. دغه لپاره نو زه ناوې یم دا چې زما د ناوېتوب لپاره په لومړي ځل زما درایندې راغلی وي او زه یې ولیدلم. نو صبر دا وضع کړم بیا به خبرې وکړم چې دا خراب نه شي. نو ډېر زیاتې ښکلې تحفې راته راوړي دي. دا هم یو بل د سترګو سایه ډېر ښایسته رنګونه لري، ډېر زیات شیک. زه به انشاءالله دا به په خپرونو کې فیشن پرې کوم، استفاده پرې کوم. نو دا هم بالاخره همدغه کومې ډالۍ چې زموږ کورنۍ ته زما د درایندو لخوا څخه د دوی د کورنۍ لخوا څخه زموږ لپاره دغه ښکلې ډالۍ راوړل شوې. زه واقعا د دغه ویډیو له لارې څخه ډېره زیاته مننه له تاسو ټول څخه کوم. انشاءالله الله پاک دې وکړي چې په وار سره راسئ، هېواد ته راسئ، وطن ته راسئ او زمونږ د ژوند خوښي څو برابره کوي. البته دا توقع نه لرم چې هر ځل تاسو راځئ ډالۍ راوړئ، یوازې همدا چې تاسې راسئ، زموږ سره یو ځای اوسئ، موږ ته هر څه ده. نو لیدونکو ما تل ویل دي راځئ هر هغه کسان چې زموږ په ژوند کې زموږ په وړاندې یو ښه کار ترسره کوي، که هغه د یوې ډالۍ ورکول یا راکړه وي، که هغه هر څه اوسي راځئ بېرته یې ځواب حتما ورکړو او حتما د هغوی څخه د مننې په پار یو عکس العمل څرګند کړو. ځکه چې له دې کار سره مو د کورنیو ترمنځ، د دوستانو ترمنځ مینه، محبت، رفاقت، صمیمیت ډېرېږي او د خوښ ژوند لامل ګرځي. نو زه واقعا منندویه یم. مخکې ځلې مې هم همداسې ویډیو جوړه کړې وه چې زما د لیوره مېرمنه او د هغه زوی یا هم زما لیوره چې زما د قیجان لپاره او د ترڅنګ د قیجان یو ډېر صمیمي ملګری چې ماته لکه د لیوره په شان باندې ګران دی، هغه موږ ته ډالۍ راستولې وه. نو ما یو ویډیو ورنه جوړه کړله، هغه زما په یوټیوب چینل کې شته، تاسو کولی سئ ویې وینئ. او دا ځل هم زما درایندې چې راغلې وې، حتی کله کله چې زموږ کلیزه نیسو د هوره جانې، موسی جان، هر هغه دوستانو عزیزان چې ډالۍ راوړي زه هغه څخه ویډیو جوړوم د دې لپاره تر څو هغوی ته دا احساس ورکړو چې موږ اساس د ډالۍ څخه ډېر زیات خوشحاله یو او د مننې ارزښت لري او موږ مننه ورڅخه کوو. نو لیدونکو له تا څخه هم مننه کوم. ستاسو ډالۍ به زما لپاره د یوټیوب چینل سبسکرایب کول وي، له دوستانو سره به مو شریکول وي، ښایسته ښایسته کومنټونه به مو وي، لایک به مو وي. دغه زما لپاره تر ټولو بهترینه ډالۍ ده. خوشحاله، آرامه، سوکاله اوسئ. ټول افغانان که د هېواد په دننه دي هم الله پاک د خوشحالي ور په برخه کې ستونزې، مشکلات، ناروغۍ د الله پاک حل کړي او که د نړۍ په هر ځای کې هم میشت یاستئ، هر هغه څه چې تاسو په خپل ذهن کې لرئ، هره هیله چې لرئ، الله پاک مو د ټولې شرعي هیلې او حاجتونه برآورده او پوره کړي. خوشحاله، آرامه اوسئ. د خوشحاله، سوکاله او ودان لوی افغانستان په هیله. الله مو مل شه.